रश्मी अजीब अनंदारी सुल्तान उपाचाल जादुई शयानो सारा मीना उठाना अपना मुंग सारा तो चाहे जो रोग जान ख्वारी और मुसाफिरी कहरमानान जंगे दीबक खलल और जन मैदान तारीख होना राजोना और सासो जादुई पेखे और एहसासात बहरी खजा शाह और वजीर او ها ها میره چی در سره کمی دلتا ما شما در خوشی بیدی او یو در یو شپی هی ملگرو از چنگه کارم تو زمال تاک سره چکوی غوارم پوشم چه از چنگه کارم یه ورځ به پادشاه شم او پسر بږدم راکه چې زه هم وګورم دا ته څه کوې دا ته پسر نشی ښودلی ولې نه ځکه چې دا د پادشاه ده ولې زه نشم کولی چې پادشاه شم ځکه چې ته جلی یې جلی ملکه کیدای شي خو پادشاه نه که یوه ورځ وغواړم چې پادشاه شم دا ناشونې ده جلی هېڅکله نشي کولی چې پادشاه شي ته نه پوهېږې شهزمانه دا کار کیدای شي ته د څه په اړه خبرې کوې کله کله انسان داسې یو کار هم کوي چې تا د هغه په اړه اصلا فکر هم نه وي کړی تاسو د لټ ابو محمد کیسه نه دا اورېدلې نه خو زه ډېره لیوالم چې وایورم هغه یو ساده هلک وو او له خپلې مور سره یې په نجف ښار کې په یوه کرونده کې کار کاوه هی لټه ویښه ته باید هیلا ته لاړ شې او ځینې توکې باید واخلې او دلته یې راوړې سمه ده مورې محمده ها ته باید لومړی خپل کالي او بوټان واغوندې او دا هم د ډوډۍ لپاره پیسې موږ دواړه به په دوه اونۍ کې یو بل سره ګورو سمه ده محمده ها ته چیرته ځې هیلا ته د ډوډۍ د اخیستلو لپاره ښه به وي چې په دې ګاډۍ کې لاړ شې هو ښه خبره ده خدای په امان مورې محمده څه هیلا دې خواته ده سمه ده نو محمد خار ته د خوراکي توکو د اخیستلو لپاره لاړه کله چې ورسېده نو د هیلا اوسیدونکي ټول په یوې ټاکنې کې بوخت ول ملګرو زه غواړم داسې یو ښار ولرو چې موږ ټول پرې وویاړو خلکو ته هر څه مساعد واوسي او پرمختګ وکړي زه یو روښانه راتلونکی په دې هیواد کې غواړم تاسې څه غواړئ خواړه څه زه یوازې خواړه غواړم د هغه خبرې مو واورېدې وای وای چې زه خواړه غواړم دا سړی رښتیا وایي خواړه هغه څه دي چې موږ او زموږ کورنۍ ته ډېر اړین دي د سړي لومړنیو شیانو ته مو پام کړی دی د کار په اړه څه مالیه ډېره پورته ده دا غواړي چې مالیات هم کم کی جرمونه به څنګه شي ښه که کوم څوک له مانه غلا وکړي نو زه به هغه ته درس ورکړم تاسې واورېدل هغه د ښوونې او روزنې په اړه خبرې کوي دا مې ډېر خوښ شو دا سړی څوک دی زه هم نه پېژنم خو که ده چې یو کار وکړي ملګرو زه هم دا اوس چمتو یم چې رایه ورکړم موږ ټول باید نوم دې څه دی محمد موږ ټول ابو محمد ته د ښاروال په توګه رایه ورکوو زه ټول موافق یاست زه مخالف یم اکثریت مهمه ده نه اقلیت محمده مبارک دی وي کارې ښه و ښه دا سړی نابغه دی هغه حتما په سیاست کې ډېره تجربه لري ښاروال باید کوم کارونه وکړي دا رښتیا وایي دا هغه کار کوي کوم چې موږ ورته وایو ابو محمده موږ یوازې مکه غواړو چې په هغه کې شاد او شیدې روانې واوسي موږ باید څه وکړو موږ مچیو ته اړتیا لرو څه مچۍ شاد جوړوي هی زه پوه شوم چې دا څه وایې موږ ټول باید د مچیو غوندې په کار بوخت شو مچۍ ټول یو ځای کار کوي هغه د ډله ییز کار په اړه خبرې کوي زه درته وایم
څنګه د چیز د سرک جوړونې اړوند مواد برابر کوم؟ زه کار کوونکی تیاروم، زه ماشینونه تیاروم. په دې توګه د ښار ټول کارکوونکي په کار بوخت شول او ټول کارکوونکو ښار جوړ کړ. ټول کارکوونکو له وخت نه ګټه پورته کړه او په ډېر لږ وخت کې ښار جوړ شو. ښار بیرته خپل ځای پیدا کړ، پیسې بیا ښار کې پیدا شوې او ټولو خلکو ویل چې دا ټول د ابو محمد له برکته دي. هغه ابو محمد په رښتیا هم ډېر تکړه دی. که هغه نه وای نو موږ به څه کړي وای؟ ټول خلک هغه ته راتلل تر څو ترې مشورې واخلي. هوښیار ابو محمد د ژوند د بریالیتوب راز په څه کې دی؟ خپلې کروندې ته دې اوبه ورکړه. څه ته کروندې کری خو دې ته هیڅ پام نه کوې چې ورته اوبه ورکړې؟ ته رښتیا وایې؟ که زه وغواړم چې پرمختګ وکړم نو باید د پرمختګ دانې په خپل ځان کې ډېر پیاوړې کړم. مننه کوم ابو محمد. ای ابو محمد، ما د خپل د ژوند لاره ورکه کړې ده، ته راته ووایا زه څه وکړم. ها، یوه نقشه تیاره کړه. څه؟ که تا سره نقشه وي هیڅکله به لاره ورکه نه کړې. ته بېخي رښتیا وایې. زه څنګه کولی شم چې په خپل ژوند کې بریالی شم؟ زه باید یوه نقشه جوړه کړم تر څو خپل کارونه سنبال کړم. ډېره مننه کوم ابو محمد. ټول په دې باور ول چې ابو محمد تر ټولو تکړه او هوښیار هلک دی، خو یو سړی و چې هغه هیڅ نه خوښېده. هغه هلک مې هیڅ نه خوښېږي، ډېر مې بد راځي. که مالدار هم وي که هوښیار هم وي، خو هغه کم عقل زما دنده واخیستله. لږ تر لږه پخوانۍ دنده خو دې شته. زه د دې ښار ښاروال وم، اوس مې حالت وګوره. سلام. ته څه غواړې؟ هیله کوم یو ګیلاس چای راوړه. دا خو بیخي زموږ د کلي چای غوندې دی. کلی؟ تا کوم ښار کې ژوند نه کوو؟ نه، ما په کلي کې ژوند کوه. په کوم کلی کې؟ کله چې محمد هر څه وویل نو کریمې پوه شو چې څه شوي دي. ښه، نو ته دا وایې چې ته د سیاست په اړه په هېڅ هم نه پوهېږې؟ سیاست څه دی؟ ها، سیاست څه دی؟ زه وایم چې هغه درغلي کړې ده، هغه هلک په هېڅ هم نه پوهېږي. ته غواړې څه ووایې؟ ابو محمد ماته د ژوند بریا لاره وښودله. هیڅ څه هم نه دي ښودلي. هغه چې تاسو ته څه ویلي تاسو په هغه سم نه یې پوه شوي. رښتیا دا ده چې هغه یو ساده سړی دی. دا دروغ دي. ته د دې لپاره دا خبره کوې چې تا په ټاکنو کې ماته وخوړه؟ تاسو ټول له ما سره قهوه خانې ته راشئ، زه به دا تاسو ته ثابته کړم. دا خو امپراتور دی. د دې ښار مسؤل چې هر څوک دی هغه همدا اوس ماته راولی. امپراتور وغوښتل چې ابو محمد وګوري. هو، ولې؟ هیڅوک نه پوهېدل، خو امپراتور له دې نه مخکې په دې لاره هیڅ نه و راغلی. ته ابو محمد یې؟ هو. ما ستا د ښار د پرمختګ په اړه ډېر اورېدلي ول، ومې غوښتل چې په خپله راشم او ودې ګورم. تا دې مبارک وي، ډېر ښه کار دې کړی. نه، تیروتنه شوې ده. امپراتور صاحب دې سړي درغلي کړې ده. دا کوم پلان له ځان سره نه لري؟ دا رښتیا وایي؟ هو والي جنابه، دا ټول کارونه دوی کړي، ما څه نه دي کړي. ومو لیدل، ما خو تاسو ته وویل الي جنابه. زه په تا ویاړم. زه په داسې یو کس چې ځانته نه بلکې د خپلو خلکو په ګټه خبرې کوي زه پرې ډېر ویاړم. زه تا غوندې کس ته ډېره اړتیا لرم. ابو محمده، له همدې شېبې نه وروسته د وزیر په توګه دې ګمارم. ستاسو وزیر؟ زما د خلاص کس محمد. خو زه نشم کولی چې ستاسو د خیلوري کس شم. ولې نشې کولی؟ د دې لپاره چې زه چپ لاس یم. ستا ټوکې مې خوښې شوې. زه لاړ شه او ټوکې دې ټول کا چې همدا اوس ماڼۍ ته لاړ شو. هغه باید اوس په ماڼۍ کې ژوند وکړي. دا هغه کس نه دی چې ته یې په اړه فکر کوې. هغه بې سواده دی، بې تجربې دی. هغه د هېواد په چارو کې هیڅ نه پوهېږي. هغه د یو ساده بزګر زوی دی امپراتور صاحب. ته د بزګر زوی یې؟ ها. هو. دا نه لیک کولی شي او نه هم لوست. ته نه لیک کولی شي او نه لوست؟ نه. نو د دې ښار ټول خلک تا د مشر په توګه قبلوي؟ هو، همداسې ده. ا
د خندا ور چوال دی او بازګر زوی چې نه لیکه ولای شي نه لواست زما پام پر اتورې کې تر ټولو تکړه خار والده څومره خه علی جنابا هغه له خندا نه مړ شو له ډېرې خوشحالۍ نه مړ شو ابو محمد اوس نو ته ماڼۍ ته نشي تللی دا ستا لپاره دی څه مخکې د دوش امپراتور مړ شي ابو محمد یې خپل وزیر ټاکلی وو او امپراتور بل وارث نه لري نو وزیر د هغه د ځای ناستی شو واو آخر ابو محمد امپراتور شو هو همداسې ده ډېر زر هغه یو ښه امپراتور شو که څه هم د امپراتورۍ په اړه په هېڅ هم نه پوهېدم دا مهمه نه ده چې یو سړی له کوم ځای څخه راغلی یو تکړه سړی کولی شي له هر ځای څخه راشي ښه دا ابو محمد کیسه څنګه شوه او هغه ته بیا څه ورپېښ شول ها په اصل کې هغه یوه بله کیسه ده ښه دا هلک به اخر کله له خوراکي توکو سره کور ته راشي زه خو نه پوهېږم چې د دې هلک راتلونکی به څه وي